راغه تاسو د الله نه رڼا خدای رڼا کړه تیار کې څه پته لګي حاتب الليل د شپې سره واخه ټولې نو مارم په کې راټول حاتب الليل دې ته وي د شپې په شات ټول نو مارم په کې راټول کو اچرنا شنو مار ستاره شرنا چونکه د هل حرمت مسله نو دلته د قران نور ذکر کو په فاتحه راو اس پته نه لګیرا دا یو رسول و قرآن کې پرشادونه ادا ما خامیو پرشادونه ادا سات وو دي تیمانانو او پته نه لګی چې رواړي کنارو مونږ تیارو الله قرآن سرګن ک قرآن خو ځکه دلته نه جاءکم من الله نور الله رڼا کا او کتاب مبین او کوم سرګن صاف حکم یو کجرا حرام دي لار کئی اللہ پری کتاب دواراسو آیتا تا چتابی دا اللہ درزا منتیا لار کئی لار نیغے رنائے اکرا آنے غلاب دا توحید یو خیلا اور کی اللہ دے گا دا تیرونا تیارو دا شرک گند ہوئے جنہیں کہا دا خرچے دے دا پڑے بوے دا پارتے بوے گند ہوئے الگ بہوشا دا کسی بوے سنت کے بدا کسی دا رنگے گند ہوئے خدای یکر دا دا پلانکی بابا سوک دا امسا دلان دیو ویمونگا دا پلانکی دا امسا دلان دیو سوک دا جولائی دلان دیو ما نور دا منستا دا سوک دا پنج دلان دیو دا پلانی دا پنج دلان دیو گند ہوئے طور بس چابا نے پنجاوہ کپارائی میں دا پنجا کرا سوک دا نمن دلان دیو نمن دلان دیو پولیس لیتا چاہے امسا نیوری ہوا ما نیوری لمنستا دا دا شاید زانتا دا کازل کولا نو پیدتے ما دا فلانی دلبار نیوری دے ما دا فلانی در نیوری دے ما دا فلانی غرے نیوری دے دا غان غرے دوڑا بم پوچھالو یہ بم پوچھالو زمان غرے تے داری شرمونو خبری بھائی ادب پریتو یخرجهم من الظلمات دا اللہ کتاب خلق رنا طرف وی پی جندل جدا ہوں تیاری کی جا تیاری کروان اس پتنو اسم دے اپلو ویتا کی اپلو ویتا کو خالنا کولی غالبی استاب مو چلانا گند ہوئے دنیا کی یخرجهم من الظلمات النور حکم دا اللہ آخری دی تلار نیغا حالت تا پخانو بیانی تاکہ کفر کرو اے خلقو چوئے اللہ مسیح ابن مریم دے پدے مشکی کی گنا مدودیو اے شرک نو کرے کفر کرو یعنی کافران شور دین نو کیوں ان اللہ والمسیح ابن مریم تیرا کلمہ شرک ہوئی او آیا فمن یملکو چونکہ صورت چلو دشے نظر للہ اور نظر غیر اللہ رد تحریمات اللہ درست تحریمات العباد غرض بندیان تصرف نشی کولے دیو جنہ کی شرک تصرف ہوئی فمن یملکو من اللہ شیئن نسوک دے دا اللہ طرفنا واقدار نسی چی کہ ارادہ کئی اللہ چتبا کئی مسیح ابن مریم مورد دو آسو چزمکی کی دکھوڑ رد شرک تصرف کو لا غی اختیار نشتے لا ما قبر سر لگو تحریمات العباد نکوئی آغی اس اختیار نشتے غی دان نسی بچ کولے نظر لے بعد میں کوئی اغیس نہیں شکوئے اور دعوت توحید اللہ اختیار دے اللہ کا اختیار منون کو پمین دے کے یخلق ما یشاء پیدا کئی سی چکو خی دانا چنور سو پیدا کئی مرض راولی مصیبت راولی دادے اللہ اختیار دے وربک یخلق ما یشاء و اختار ما کان لهم الخیرہ استار رب پیدا کئی کہ صحت پیدا کئی کہ مرض پیدا کئی کہ ولد پیدا کئی کہ جنہ پیدا کئی کہ نارینہ پیدا کئی واللہ علی کل شیء قدیر اور شاید اللہ مقدور داولی رہا و تعالی خیر مقدور دی وا یہود نصارا منگیو دوستان دا اللہ زامن دا اللہ دوستان زانتا نے دوری ہوئی پیر سید نے دولے دا خود یہودو کارو نو آیا پولیس صدا در کے خویا تازو لرا در پدر دگر دی سوال پسے نکل گئی ستانی کتالا کئی کہ نور چالا برکت اور کئی در پدر کری بھی شروع میں گانا فلانی کری کہ وہ سوال کو کما فلانی کی وطا کئی فلانے استاشا فلانے زماشا
ولما يعذبكم ولا عذاب در کئی پگنون تاسو بلکہ تاسو بندیانی دا چانا چی اللہ دی پیدا کری طول اللہ کا محتاجی. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.